د اسلامي امارت طولو مجاهدینو ته د اعلی قدر امیرالمؤمنین لخوا سپارښتنی په خپل مینځونو کې د اعتماد او ورغلوي فضا قائم کړی لداسي حرکتونه څخه ځان و ساتي چې په خپل مینځ کې به اعتمادي رامنځته کوي درنو او قدرمنو اوریدونکو تقوا هم د مجاهد او بلکې د هر انسان لپاره په اسلامي ژوند کې ضروری شی دی الله تعالى على فرماي فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا واطيعوا وانفقوا خيرا لانفسكم ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون صدق الله العظيم ترجمه نولا الله جل جلاله تقدم ثم صمرمشي بتوانكي ووري خبر رسول الله صلى الله عليه وسلم او اطاعت وکړي د حکمونو د الله جل جلاله او صدقه کوي دا خیر دی سپاس لاره هغه څوک چې د خپل نفس له بخیلی څخه وساتل شو هغه بریالي دي قدرمن اوریدونکو رښتینی تقوا له الله ده ده او د الله تعالی لعذاب څخه ويري د هغه د اوامرو پر ځای کول او لنواهیو څخه پړه کول سره د ځان ساتنې تویل کیږي تقوا سره سره خیر دی او په ځان کې تقوا پیدا کول وړاندینې او رستنۍ طول خلګوته ته الله جل جلاله توسینه لوی مفسر قرطبي رحمه الله وای په تحقیق سره لر رسول الله صلى الله عليه وسلم څخه روایت شوه دی کڅوق غاړي چې عظمت مند خلګوي نو تقوا د خپل کړی د تقوا معنا د الله تعالی د حدود د سماره تول دی چې په کوم شی امر کړی وي هغه وکړل شي لکه کوم څه خیاطي منع کړی وی له هغه څه ځان وساتل شي په ځان کې هغه سی پتون پیدا کول شي چې الله جل جلاله وي د پیدا کولو امر کوي او هغه له ځانه لري کول شي چې الله مشر مانه کړیو بنده به د غنا په عزت څوخري عزت خو په ټوله کې د پرهیزګاری دی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه بد خپل خلافت پر مهال هر استاد ته توصيه کوله شي الله تعالی څخه په پټه او ښکارو ویره کوي ځکه څوک چې الله جل جلاله څخه ویریږي الله ورته مشکلات او د خلاصون لار پیدا کوي او لدا سې لوري روزي ورکوي چې د دې په ګومان کې هم نوي د تقوا ګټي د تقوا لګټو څخه داده چې په پرهیزګار سړی باندې دشمن غلبه نشي مونډلې شمس الدین سفيري د صحیح البخاري په شرحه کې د عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنهما په احوال کې لیکلي عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی انهما په یو سفر وو یو ټل خلګي ویل دل چې ولاړ دې پر مخ نشې تلای پښتنه وکړه چې دی خلګو ته تصور پیژده یعنی ویل ولاړ دې دي. دوی ورته وویل پلار کې زمړی دی ویره ویلې دی هغه خپل څور لې څخښتاسو زمړی تا ورغې هغه ترغوژ ونیوي للار څخې ګوشکړ او بیا زمړی ته وویل رسول الله صلی الله علیه وسلم ستا په حق دروازه نه دی ویلې چته ل دې سبب په بندگانو مسلط شوی چې دوی له الله تعالی پرته لبلچا هم ویریږي کبني ادم له الله تعالی پرته لبلچا و نه ویریږي نو تاب هم الله تعالی پر مسلط نکړي او کله الله جل جلاله پرته بلچا ته امید و نه لري نو الله تعالی به بلچا ته ونسباري د تقوا لګټو څخه د اسلامي امت اتحاد دی الله جل جلاله فرمایي اتقوا الله واسلحو ذات بينكم واطيعوا الله ورسوله ان كنتم مؤمنين ترجمه د الله تعالی څخه وویریږي د خپل مابین اصلاح وکړي او د الله جل جلاله او د هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت وکړي کچې تاسو مؤمنان یاست په تفسیر منیر کې لیکي د اسلامي جماعت صلاح د امت قوت او عزت په درو امور پوري تړلې دي پپړه او ښکارا تقوا د خپل مابین اصلاح او د الله جل جلاله او د رسول صلى الله عليه وسلم اطاعت ابن ابي الدنيا لمحمد بن المنقدير څخه روایت کوي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلي چې د تقوا را صبر دی او حقیقت عمل دی او پرهیزګاری ده ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خپل خطبه کې ویل دي پوسی ډیر هوشیار ثوب تقوا او ډیر حماقت فجور دی حضرت علي رضی الله تعالی عنه ود تقوا د معنا په اړه فرمایي له الله تعالی څخه ویره په قران کریم عمل په کم مال قناعت او له دنیا د رحلت ترځ ته تیاری نیولو ته تقوا وایي حضرت ابو درداء وایي کامل تقوا د چې بندله الله تعالی څخه وویریږي حتی د یوې زری په مقدار لناپرمانی حمزان وساتی او حتا بعضه حلال شن یا روا کارونه حمله دی وی ری پریز دی چی حسن حرام وی تر څو دا ډول متروک حلال د بنده او حرام ترمنز حجاب واقیشي لا ابو هريره رضی الله تعالی عنه تخذ تقوا ببارك پښتنه وشوا هغه پښتنه کوونکې ته وویل اي په اغذنه لار کلت للی هغه وویل هو ابو هريره رضی الله تعالی عنه وویل نو په اغذنه لار د څکول جواب ورکړ چې اغذی به مليدل نودان میتر ساته یا تری تری دلم او یا میجامي تری رټوله ولي ابو هريره رضی الله تعالی عنه ووویل حمدغه تقوا ده یعنی لګناهونو همدا س ځان ساتل لکه ل اغذوی چې انسان ځان ګوري میمون بین مهران وای متقی پریزګار حق څوک ته چې خپل ځان سره داسې سخت محاسبه کوي چې یو بخیل شریک لب بل کاروبار شریک سره هم داسې سخت حساب نه کوي قدرمو نوریدونکو زمردنن پخپرونه کې د نیکو اخلاقو په اړه باندې هم معلومات وړاندې کوو له اخلاق ته خمراد ل خپل ځان خپل رب خپل کورنۍ نور انسانانو او حتی حیوانات او د الله تعالی له مختلفو نو مخلوقات سره د انسان تعامل او چلند هر مؤمن په دې مکلف دی چې دغه چلند او تعاملي باید په هغه معیار برابر وي چې اسلامي ورتل شوونه کوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل عظیم او اخلاق او ته مثال ورند کړی دی الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم تفړمای او انك لعلا خلوق عظیم ترجمه او بشکه ته په لو یو اخلاق او مشرف یی حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخلاق په باره کې وای کانه خلقه القران یعنی دا هغه اخلاق هغه سوچ په قران کریم کې دی ابو هريره رضي الله تعالى عنه روایت کوي چې ل رسول الله صلى الله عليه وسلم په پشتنه وشو کوم شی جنت ته د خلکو د دا داخلي دو ډیر سبب ګرځي رسول الله صلى الله عليه وسلم وویل تقوا او نیک اخلاق بیا پشتنه وشو او جهنم ته څه شی ډیر خلک ور داخلي وي رسول الله صلى الله عليه وسلم وویل خله او فرض یعنی داخلي او فرج له گناهونو ډیر خلک د وزخت غورځوي عبد الله بن عمر بن العاص وايي چې د الله تعالی پیغمبر نه خوتابان فاحش وو او نه په تکلب سره فحشويونکي هغه بویل پتاسو کې غوراستاسو ش اخلاق لرونکې دی ابي امامه رضی الله تعالی عنه وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم و فرمایل زده د جنت په اطراف کې دغه چاله پاره دی وکور زامینیم چې جنجال پریږدي کڅه هم د په حقوي او د جنت په منځ کې د هغه چاله پاره د کور زمینیم چې دروازه پرېږدي اگر که په ټوکوي او د جنت په تور ټول وړ برخه کې د هغه چاله پاره د کور زمینیم چې خپل اخلاق نې کړی حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل بېشکه یو سړی په نیک او اخلاقو د هغه چا مرتبه پیدا کولای شي چې د ورځې روزه او د شپې په عبادت ولاړ وي د نیک او اخلاقو په حق له اکابر او اقوال عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنه وایي د هر ودانی اساس وی او د اسلام اساس نیک اخلاق دي عبد الله ابن مبارک رحمه الله وایي نیک اخلاق ورن تندې د نیکی او کول او له zarar څخه خلاص نیول دي احنا ابن قيس ویل ایت ترطولو بدمر دروښیم خلکو ویل هو د ویل پستی یا بد اخلاق او بدگو یجب ترطولو نا وړ مرزونه دی عبد الله ابن مبارک رحمه الله تچا ویل چې نیک اخلاق په یو کلمه کې راته خلاصه کړه هغه جواب ورکړ غصه پریږده فزایل بن عیاض رحمه الله وای لماسر چې یو نیک اخلاق فاسق ملګری شي دا تر دې شد چې یو بد اخلاق عبادت را سره ملګری وی د ملی رادیو او شرات راديو ډیرو درنو او قدرمنو او ريدونکو د امير المؤمنين لارښونې د خبروونه په دې برخه کې ستاص پام د عالی قدر امير المؤمنين شيخ الحديث مولوي حبت الله خنزاده حفظه الله ژغيز ويينات راګرځو علماي کرام او توایو خدای جل جلاله دې دې ساي قبول کړي کني سيحت بو قوي ادي نو النصيحه نصیحت چات موشتو نصیحت ولیا ائمت المسلمین دا ائمای د مسلمانانو یو درخواست منده چي نصیحت مشتکوی په هغه ستريقه باندې چې هغه اثر پر مراتب سي یو دسي نصیحت دي چې په اړانیا باندې د جمه سولینو پایبو با باندې خلک خبرول دي یا انتقاد دي یا اعتراض دي په اړانیا من وعظ أخاه سرا فقد زانه ومن وعزه علانية فقد شانه ده دا, دا علانية وعز دا بغير دا معيوبية سبب شيء ندي دا شد تفر ميديا او لا سرا سوره دا شد ولی ندي کري امیر المومنین سا ولی دا شکه دا دا شرات خلاب دی امیر المومنین خمات نسات ندي نساتر ماتالت او چې زه او تاسو سره یو ځای بس تابل ماتم سيادت کړی خدا شي ته په دنیا پر مېډیا باندې ځارې هغه د جې پر ځای باندې چې مثبت اثر وکی منفي اثرات نه زال سست کې به چې ما دیراول د شيو فاصله مالمیر لقد علماء او د امارات رمون چې فاصله موجوده ده علماء ورو نه کی پر امارات نیشاد پر سر څترغو خبر دي خو تاسو ته معلومات رسول <سؤال> الله صلى الله عليه وسلم مجموعه زوائد کې حدیث دي چې کزي سلطان ته نیشاد کاوه تر لاسه ونیسه alterations یوازې کا بیا شي ورته وایي چې ته په مواسیات باندې امر کړی خو تا چې مکو حالات تل مخلوق په ماسيته خالق خو چې دې ته مواسيات کاوه پر هغه باندې سماک حجر ابن یوسف تاسو ته معلوم ده مدینه منوره باندې حاکمو مبیر هذه الامه د جې امت مهلیکو یو لکشر زره صحابه کرام ترمذی شریف په خیره حدیثی یو لکشر زره صحابه کرام او تابعین د صبرن اعدام په صبرن واچ په مقابله او جان کشی دام کړو په ورته حضرت انس رضي الله تعالی عنہ چه رسول الله صلی الله علیه وسلم خادم دی مشر صحابه د ډیرو مرخاون ته مجنم نور کې پاتو اغه عبدالملک بن مروان ته شام ته دی سر پر هغه قدر ورته وای وای ته عبد حجاج یوه څو سختي کې پر خلکو وای اغه یو لکه څزر صحابه کرام شیدل کړی دی یو سختي کې غرض پدې کې د صحابه او داو چې پوت نه راو نه پاري دا جاجی ابن وصف په مقابل کې د اختلاف ځغ نو پرتګاو ولوسخه به د په د څو وخت کې یو لکه څل سیدان کړي یو لکه څل زرسیدان کړي کله د په مسلمانانو کې د پټنره شروع سول د اختلاف را شروع سول د بغاوت شروع سول بیا په یو روسي اصول له یو لکه څل زره وسل کړي خو کما شت او صبر پر کاه مقابله مو شروع کاه مقابله کې شروع و یو دم په خلکو وینځي د پټنره او وس خو بلش په مصیبت به کمی خدام مصیبت بزیاتیش خپل <سؤال> په مینسکی علماي کرام دا علماي کرام دي نصيحت په مشتکی ټولو حکیمانوت حکیمان هم په خپل مینسکی یوه د بل تواصل بالحق تواصل بسبر وکای خپل مابینس کې ديني مذاکره کړي څوکول پکار دا شپ ځانونو شکار کړی لکه یو جسد یو د بل په خلاف خبره نه کړي یو د یو نش شکایت کړي چې دا یو د بل نش شکایت کړي یو د دبل نش شکایت کړي دا د حکومت بدلنځ یې پکی ا سلطان او مسلم وزل الله پر رضوانه خان سلطان الله پر رضوانه الله دا هو اسلامي سلطنت دی درځي سلطان نه ټول امراج ته جې قدر کول پکار محترم مسلمانانو وروڼو قيادت دي د علماو علما د کوشش کی چې جامعه ټول علماش د کوشش کی علم طب تر کی ورکی او اقتصاد چې دی دا د ملک امنيت ورتشار ته د ملک امنيت را لید خپل خود باندې الله پاک جل شلوه اقتصاد او برابري او اقتصاد په دې باندې برابرېږي چې دا غد د ملک خلک لاسرور کی خپل لاسرور کی تاجران دي راشي څو خاوف لري څو خطر لري راشي په خپل ملک کې سرمایه‌ګزاري وکړي د خپل ملک آباد کړي د خپل بوډیجا سره شریکو کې شرکتونه جوړ کړي تر څو اس کا پیرامو ته اندازه سره به تاسو بمجرد. صدر جوړي هغه استاد سو صدر جوړي هغه استاد سو ملک صدر جوړي لا سره ورکه 55000 افغاني سره شرکت سره جوړه کې کښې شرکتونه د ملک ټولوا باندې راجسي خپل ملک تجراشي او دا خلک چې په بهر کې وښیږي د افغانستان په خلاف باندې د سیسی جوړي دې تدعاوي شد د پټنه خومړس د جونګ وورمرز نور دا ورم وبلاوي دا وور کبل کی ټول اپانه اندره سره مخالفت اوس مو په درته کړی ده راضی ته تښنه په دامل کې خپلش پیته روی هغه عزت چې په خپل ملک کې لري د بل په ملک کې نه لري د کاپیر په ملک کې تاسو عزت نه لری وایي ځان ویزه تکوي نيستا زوي لری نيستا کورنی لری نيته لری راسه په دمل کې ښه نه مې حساب نه در سره کوو ولیکن و په شرارت ولاسنوي د سيسي وبنه جوړه امن وبنه خراب وي که د امن خراب کئ بیا د دي عمومي مصلحت له مخه بیا ب مجازات کئ او زمرد ملک چدي زمرد اسلام شعار دي چې موجوده خپل مخالفینو ته چې په جنگ کې را سره ولاړو سخت خوشکړي وو زخمیان کړي وو شي د ان کړه غوته مافوک اندي اراده نه لروشد شاس انتخاب واخوله کوي او جلیوم یو او حق موږ دي چې زنيوای نو د بل <سؤال> مسلمان پاکي په کله باد اراده ولو یا د ملت یو وګړي پاکي په څنگه د زلم اراده ولرو دا ډیره بایته که زموږ د ملک کا ونديان دي دا هیڅ احساس نکړي چې موږ د دې پاکي باندې اراده لرم موږ هیڅ په اراده نه لرم موږ اسلام د سلامتی هم دي سلامتی اواړ امل غوړ سوله غوړ آرام ژوند غوړ اسلامي نظام غوړ بس تم ټول واضح شات نه د بل په اشاره باندې کار کو نه د بل په قومنده باندې کار کو په خپل اراده مستقلی که پری کړل سره کی څوک خبر راشي رکی په داډا سره جره سره و کی چا موږ سره وکړهغه مخبره ده دا چې نو چې موږ په بل تنافر تړلې یو ديره باندې به باور اږي شنون به خبر راته و کیغه تھړلې ثناوب به بل سوای مژده حصہ په ثناوب نه تھړلې مژ مستقل مستقل یو رب جل جلاله هو مې داسې مستقل وساتي خپل واک یو رب جل جلاله هو مې وساتي د ټول ملت مې دا خواستي شنور دا تپړکی خبرې پرې ورتي نور دا یو کې جزئي خبره مرخصتي نو نو ناری سره شروع یو پرې واستر غزي بل پرپل سر غزي په مفهوم تفاهم <سؤال> سره وکړو رب جل <سؤال> جلاله <سؤال> واجب موخه را واستلې د مقدس ولاړه نسی نسی په ناڅیز شي باندې سره خراب نسی دا نظام سره ودریږي تفاهم سره وکي سرکښي او علماي است مجاهدين د حکیمان او بل مر یو خبر در تکوم چې موږ د سر حکیمان یو نه موږ خادمانو حکم خو الله کړي دا خبر خلاصو سي دي زمو شریعت کتاب الله سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم حنفی فق دا مس نه زدا ټول خلاصویټ مشر په سلکو کومه کومه کې په سلکو هغه جزیره نقل کوه هغه پوخه جوړو سويټ اسه خادمانو نو موږ خادمانو د شریعت الله د شریعت مختوم وغرزی په پاکستان کې ورونو زو تاسو ته نصيحت نکوم اس یو یا داوري او مذاکره نو راغلی په دانه یاتو ما څه پدې د ولاړما <سؤال> او پدې مجلس شرکت وکم د سوه پنځت باندې راغلم د اجر پنځت باندې راغلم د تماواله په بدخشان کې وم شعور زم کې په نورستان کې جوړوم شعور زم کې په کابل کې جوړوم شعور زم ارزې چی اوس په ولاړما او پدې مجلس شرکت کوم نو د اﷲ په پځلو کوز پځل وسو چې د صحادت په برخسو الله جل جلاله دې تاسو د ټول د ناس تی دا په تووجو باندې د جولوما او د تقریرونو او د نصيحتونو اوریدل چې الله جل جلاله خضر سقبل کړي د افغانستان د ملي رادیو ډیرو درنو او قدرمنو اوریدونکو زموږ دنن خبرونه هم دومره و تر بل خبرونه پوری چې بیا تاسو په خدمت کې راځو تاسو په لوی او متعال رب سپارو شاط او بریالي وسی